बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मलगरो मलगरो जैम अहमद सेद अवदा वक्ते अहमद साफी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल लस्ता सुबदराना खिदमत के हाजिर इमा मलगरो का चरमंग सोचू को सोशल मीडिया जमंग पर जिंदगी के डेरी ज्यादा आसानियां ने पैदा करी दी او د دې سره سره زمونږ د ژوندۍ ډیر زیات سخت کارونه آسان شوی دي لکه زمونږ د تعلیم په میدان کې سوشل میډیا یو ډیر زیات اهم کردار ادا کوي زمونږ په جیب کې لکه موبایل پروت وي او د سوشل میډیا په ذریعہ موږ د هغه په وجه باندې د ټولي دنیا د حالاتو نه خبري ګو دې سره سره ډیر زیات آسانیاني زمونږ ژوندۍ ته سوشل میډیا راوړی دي خو کچره موږ سوچو کو سوشل میډیا که یو طرف ته زمونږ زندگی تا آسانیاں نیرا وستی دی نو دی سرا سرا ای مونگ تا دیر زیاد مشکلات ہم پیدا کری دی او مونگا تا دیر زیاد تکلیبونا ہم پیدا کری دی کچر مونگا حقا پسائی زیاد باندی استعمال نکو نو حقا صورت باندی ملگرو ننانے ٹاپک زمانگ دی آسما اخلاص بارا کی دا کمی چی لگ ساد مخ کی صدا سی نازیبا ویڈیو گانے او تصویران داغی دا پرسنل آئیڈای نا شیر شوی دی کم چی قابل اعتراض دی او زمانگ دا پختانی معاشرے دا پارا بالکل ہم قابل ندی نو ملگرو دا اسما اخلاص دا سی نازیبا ویڈیو گانے او تصویران داغی دا پرسنل آئیڈای پا سٹورائی کی شیر شوی دی کمی چی دا قتل و قابل ہم ندی خو خیر زتا استا یو تصویر نیم خیمہ داغی دل تا کچری منگا سو چوکو نو دا اسما اخلاص همیشه پا پرده کرا غلی دا او دا پختانی معاشری دا سی خطر جمانی شیر و شایری پا میدان که کڑی دا چی دا پختون نم سپوڑان دی باندی یو سی خو لگ سات مخ که دا آغی سا قابل اعتراض تصویرونا پا سوشل میڈیا باندی وائرل شوی دی نو آغی دا اسما اخلاص تا دیر زیاد مشکلات هم پیدا کری دی نو ملگرو از ما اخلاص پا دے کے لگ سات بات باندے رالا او آغا تصویرانی ہم ڈیلیٹ کری دی دخپلی آئیڈینا او غی دے سرا سرا دا خبرہ ہم کری دا چی زمانا موبائل رکھ شوی ہو او آغا کی زمان صدا سی تصویران دی میں بھی کی دے شی چی دینا موبائل ہم رکھ شوی وی او دا سی تصویران وی سمرا چی زمان خیال دے ایز اینکر او ایز سوشل ایکٹیویس او ایز یوٹیوبر چه زما سمرا خیال ده او زما ده انتازه مطابق که ده شی ده اسما اخلاص نا واکی موبایل رک شوی وی او چا داغه آیڈی چه کما ده هکڑی وی لا داغه پا موبایل که داغه آیڈی کلاوان وغه ته داغه تصویران ده موبایل نا استولی وی دینا علاوه اسی زما ده اندازه مطابق چه که ده شی ده سر اس ایڈمن چه کم ده آغا ده سر روان شوی وی لا داغه د معمولی غلطی د وجینا داغه تصویران په سوشل میډیا باندې شیر شوی وی خو به هر حال کې دې شي ایڈمن داغه تصویران شیر کړی وی خو اسما اخلاص ته ډیر زیات نقصان ورساو ځکه چې داغه یو آیا عزت زندگی و داغه یو خپل پرایویسی و داغه پرایویسی کوم دا سوشل میډیا ته رامخ کړه هغه همیشه داسې په ماسک او په بورقه کې راغلی ده همیشه په ماسک او په پرده کې راغلی ده او شعر و شاعری کړی ده نو داغه په عزت کې ډیر زیات کمی راوستلو کوشش کړی ده دی نه علاوه دریم ریزن دا کیدای شي اکثر داسې اکټران چې کم وی په فلمونو کې ناکام شي او داسې محنت او کوششونو نه باوجود په فلمونو کې ناکام شي په ډرامو کې په میډیا باندې په سوشل میډیا باندې او د محنت کولو نه بعد هغه دا یو شارټ کټ استعمال کی هغه کوم شارټ کټ استعمال کی چې خپل سکینډلز جوړ کی نو کیدای شي چې اسما اخلاص هم دا سی سکینڈلز جوڑ کری وی لگا اسی زمان دا اندازی مطابق خبر ادا کرنا دا که دیشی چی آغی دا سی دا زن مشوری دو دا پار سکینڈلز جوڑ کری وی خو اللہ مکا اللہ دی نکی چی دا اسما اخلاص دا خپل معمولی لالش دا پار دا سی خپل سکینڈلز جوڑ کی خپل ویڈیو گانی شیئر کی زکا چی دا هم یو پختانه پیغلا دا یو پختانه جینای دا او زمانگ دا پختانو طولو نمبا روخانه کی نو اللہ دی نکی چی دا دا سی سکینڈل جوڑ کی ملگرو که چریتاسو که چاہتا اندازوی چی دا سو جوا او سپ واجه باندی دا دی دا تصویران چی کم دی وائرل شوی دی نو تاسو دا پارا زمانگ کامنٹ بکس امیشا دا پارا خالی دی تاسو خپل کامنٹ منگ تا ضرور پر خویشی ستاسو دا کامنٹ با منگ دیر قدر کو خو که کامنٹ دا اخلاقو پا دائرہ کی دن نوی پا حاغ صورت کی نن سبا اکثر منگ دا خبر دا خلقو نو رو چی دا سوشل میڈیا دور دے دا خپل زان او دا خپل عزت او دا خپل پرائیویسی دیر زیاد حفاظت کول پکار دی
ځکه چې الله مکا سبا تاسو سره هم داسې کیس کې دی. نو همیشه د پاره په خپل موبایل کې داسې قسمه سیزونه م ساتئ کم چې تاسو نه غواړئ چې په سوشل میډیا باندې شیر شي، ځکه چې تاسو نه ستاسو موبایل ډیوایس هم ورو کېدی شي، دې سره سره داسې ملګری هم په تاسو پېښې دی شي چې کېدی شي ستاسو نه موبایل والی او ستاسو هغه پرایویسي چې کومه ده هغه لیک کړي. دې نه علاوه خپل موبایل ته همیشه داسې قسمه لاکونه لګوئ چې کم ته ډیر په اسانه باندې هیکر نشي رسېدی، لا داسې قسمه کسان نشي رسېدی چې کم موږ نه غواړو چې هغه زمونږ ډیټا لیک کړي.